بعده الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. دا یو علمی مسله ده چې مروجه جشن عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم دا بدعت ځکه ده چې دې کې نه ذکر ولادت النبی صلی الله علیه وسلم او نه هغه کتابونو چې کوم میلاد النبی سیرت النبی صلی الله علیه وسلم لیکلی دی هغه جلسه دا نه ده. له دې وجې نه زموږ ټولو اکابرو په یو خوله دې ته بدعت ویلی دی. خبره دا وه چې د پیشین عبدالخالق چې ځان ته اغا وی او په قوم ترین دی لکه د کلب عقور په شان باندې به بیا ویډیوګانې کولې او چیلنجونه به یې ورکول، خپله علمي مسئله یې نه بیانوله. مناظره ګورې هلته کیږي چې صرف د دواړو جانبینو نه درې کسۍ او د په دوستانه فضا کې مناظره وشي، لیکن دوی به د نمایندګانو مجلس تم ټول سیفیان را حاضرېدل او د خبرو مجلس ته به ټول سیفیان را حاضرېدل. یعنی د اول نه شرط اراده وه. سالسین په منځ کې راغله، د سالسینو خبر هم تاسو واورېده چې هم دوی لغوه کړه، یعنی د شر په اراده یې لغوه کړه. تېره شپه د 10 تاریخ باندې زموږ د نمایندګانو سره په خپله مناظره لغوه کړه. د دوی جرار سیفي او همدرد سیفي مناظره یې لغوه کړه. موږ سره ریکارډ شته، په خپل عبدالخالق سیفي ویلی دي او د دوی دا جرار سیفي ویلی دي چې که زموږ شرایط نه منئ بس مناظره نه کوو. وایي چې یو ویډیو به تاسو وکړئ یو به موږ وکړو چې مناظره ونه شوه. لیکن چې کله زما نمایندګان مدرسې ته را رسېده دوی به پوسټر چاپ کړی وه چې سبا 11 بجې مناظره ده. زه هم داسې ځای لیکلی و چې ما ته خو معلوم نه و، ټیم هم ما ته معلوم نه و. نو دغه سیفیانو بریالویانو د ځان نه د مناظرې ټیم هم مقرر کړی و، د ځان نه وخت هم 11 بجې مقررې کړې وې، د خپل ځان نه ځای مقرر کړی و، ځای موږ لیدلی نه و او د ځان نه کاغذ هم لیکلی و. دا کم کاغذ چې دوی په فیسبوک نشر کړی دی د عبدالخالق دیم طلاق واچوي او د همدرد دیم طلاق واچوي چې دا کاغذ کې دی کې زموږ د نمایندګانو دسخط شته. نو د ځان نه کاغذ هم لیکلی، د ځان نه شرایط هم لیکلي او د خپل طرف نه دسخط هم کړی دی او د دروغو نه بیا زموږ د ملګري دسخط هم کړی دی. عبدالخالق دی بیا طلاق واچي او د همدرد دیم طلاق واچي چې دا کوم کاغذ د په فیسبوک نشر کړی دی چې دا په دې کاغذ کې دسخط دی چې دا دسخط زموږ د ملګري دی مولوي حسن لیکلی. په دسخط کې څوک خپل ځان سره مولوي لیکي او هغه خط او د دسخط او زما د ملګري دسخط هغه رسم الختم یو شانته دی. ټول پوهیږي چې دا د یو کس لیکل دي دا ټول. نو که عبدالخالق په دې طلاق واچولو چې دا دسخط زما د ملګري دی، زه به درته بیا یو مسلمان خو به ورته ووایم د عالم خو دا شان نه وي. بیا د یو ګمنام ځای نه نن موږ درس خلاص کړو، د یو ګمنام ځای نه لایف شروع کړو چې موږ د مناظرې ځای ته راغلي یو. په هغه لایف کې چې ما وکتل ټول سیفیان پکې موجود دي. نو زموږ پسې هم طالبان راغلل. ما د غلام حضرت مولوي صاحب د ورور ګل حضرت مولوي صاحب سره رابطه وکړه، د شپې نه مې ورسره رابطه وه چې زه خپل صرف 2 کسه درلیږم. دوی د بیګانه ځای تعین کړی دی، ما ته دا ځای هم نه دی معلوم. وخت هم خپله تعین کړی، مناظرین هم خپله تعین کړي، د ایاز پاچا چې د شر کونه ده دی هم پکې را داخل کړی، دا ټول په خپله دوی کړي. نو ګل حضرت مولوي صاحب ما سره وعده وکړه چې صرف 2-3 ملګري ته راولېږه او 3 به زه هم دوی سره به زه خبره خلاصه کړم. لیکن چې کله لایف شروع شو چې موږ د مناظرې ځای ته حاضر یو او سات ته به کاته چې 11 بجې به کله پوره کېږي، مطلب یې منافقت و. نو بیا زه په خپله د کتابونو سره د یو څو ملګرو په شمول د دوی دغې مرکز ته ورغلم چې د کم مرکز نه دوی میټنګونه کوي او د کم مرکز نه چې دوی بریالویت خپروي. نو د دوی مرکز دارالاحناف د غلام حضرت مولوي صاحب مدرسې ته ورغلم او د دې دپاره ورغلم چې ځای معلوم شي، یا د هغه خلک دلته راوغواړي خو ټول سیفیان نه، د مناظرې چې کوم مناظرین دي 2-3 کسه، او یا د داسې یو ثالث ځای چې اتفاقي ځای او د امن ځای هلته به موږ ورشو. لیکن د ورتلو سره زموږ په ملګرو حسن مولوي صاحب باندې سیفیانو حمله وکړه، موبایل یې ترې نه واخیستو، کنځلې ورسره وکړې. بیا چې کله موږ حجرې ته ننوتو په حجرې کې د پشتخر یو بل پاچا راوستی و. نو دا خو نه په مناظره کې صدر مناظر دی نه معاون دی، د په مناظره کې څه کارو، دم ګستاخه ژبه خوځوله، کنځلې وکړې، لاس یې واچولو. او ایاز پاچا چې د راتلو سره چې هغه کوم ځای ته د حجرې ته راننوتو نو د راتللو سره یې کنځلې او ګزار وکړو
او په خپل ځای کې یو ثالث چې زمونږ د طرف نم نو ثالث بالخیر هغه په 15 کسانو باندې وهلو بی عزتی وکړه. نو د چا سره چې حق نه او په باطل باندې وي اهل حق نه هغه په خپل ځای کې څوک د چا بی عزتی نه کوي، په خپل ځای کې چاته کنځلي نه کوي. علمی مسله د په دلایلو باندې حل کیږي او د دلایلو ترتیب دا نه چې ټول سیفیان دي د یو جلوس په شکل باندې راشي چې مناظره ده. دا خو د اهل باطل شعار دی چې مناظره ورانول غواړي. د پیښور ټول سیفیان راټول کړیو. نو دغه ماجرا و د دې نننۍ د مناظرې حال او کیفیت دا عبدالخالق لکه د کلب عقور په شان بیا ویډیوګانې کوي او چیلنجونه کوي او د سالسینو د خبرې نه تښتېدلی هم دی. نو که بیا هم دی خبره کول غواړي، دا د مفتي صاحبان هم زما سره راغلي د نوجوانان احناف ټیم دی، نو که هر څوک راوستل غواړي انشاءالله، خو داسې نه چې د جلوس په شکل ټول سیفیان راټول کړي. د مناظرې طریقه دا نه، دا د جنگ طریقې دې ته چې څوک راځي د جنگ دپاره راځي. نو که د حق ظاهرول غواړي صرف په دریو کسو باندې حق ظاهریږي او الله پاک دې حق ظاهر کی. بیا په اخر کې چې کله د مناظرې کار خراب شو نو هم دوی ټلیفون وکړو پولیسو ته، المدد یا پولیس आवाज هم دوی کړی دی، پولیس راغله او پولیسو مناظره ختم کړه.